سپین ګیره رسول شاه د پیښور خار په ګړو منډه کې د کجورو کاروبار کوي. وای چې روان کال د تیلو یعنی پټرولیم مصنوعاتو قیمتونو کې زیاتوالی له کبله د کجورو په راوړلو خرچه زیاته راځي او ګټه یې د تیر وختونو په پرتله ډیره کمه شوې ده. مخکې دغه 70,000 روپۍ به موږ نه ګاډی راته 10 بیلر آیکی بی 20-22 ټن مو 200 روپۍ من به په خرچه راتله 5 روپۍ به پې راتله هغه هغه مخکینی حالات سره چې کوم دی 30,000 35,000 روپۍ چې کوم دی هغه سیوا شو اوس چې دا نور سیوا شو خو دغه رنګې 30,000 به نور هم سیوا کېږي نو دا اثرات به په څه شي پرېوځي د بهر نه چې راځي په هغې باندې هم زیاته کافي راځي او د پاکستان چې کوم دی د کرۍ لحاظ سره په هغې باندې هم خرچه راځي حالانکه مالونه ګران نه دي خو خرچو سره د چې کوم دی ډیګشتم سره ډیپټۍ سره د دغه سره چې کوم دی هغه مالونه یو دوګنه سیوا شي جي د پیښور ګړو منډی چې د خیبر پښتونخوا په بیلابیلو سیمو کې د کجورو کاروبار دپاره مشهوره ده. په دې منډی کې ملکی او غیر ملکی کجورو کاروبار د پخوا راهسې کېږي او د خیبر پښتونخوا یو شمیر خلک په دې منډی کې په روزګار دي. د کجورو کاروبار کوونکي کامران حسن ډیوه نیوز ته وویل د روژې په میاشت کې د دې سیزن شروع شي او په بازار کې د زیات رش له وجې د خپې لګېدو ځای هم نه وي. ولې روان کال د ګرانې له وجې د کجورو خرڅولو کې د شلونه تر دیرش فیصده پورې کمی راغلی دی. دلته خو د زیاده تر چې کوم دی د عراق او د ایران کجورې اویلیبل دي او دې نه علاوه چې کوم دی لوکل برینډ زموږ د سکر او د خیرپور کجوره هم اویلیبل ده. دې نه علاوه د بلوچستان د ماشکیل علاقې او د پنجګور کجورې هم اویلیبل دي. اوورآل د ملکی اقتصادي حالاتو په وجه چې کوم دی قوت خرید کمزوری شوی دی نو عوام هم چې کوم دی خریداری په هغه زور او شوق سره نه کوي کومه بیې چې مخکې کوله. محمد اسرار څوک چې د روژه ماتي دپاره کجورو اخیستو ته راغلی هغه وایي چې اول به نه یوازې ملکي بلکې غیر ملکي کجورې هم په ارزان نرخونو میلاوېدلې. ولې د روپۍ په قدر کې د کمی له وجې اوس هر قسم کجوره په ګرانه بیه دي ترلاسه کوي. مخکې به چې کوم دی چې موږ به کجورې اخیستلې دا تقریبا 115 روپۍ کیلو 120 روپۍ کیلو اوس 160 150 روپۍ 200 روپۍ کیلو کوم دي کې هغه نرمه کجوره چې هغې ته پوسمې کو هغه به مخکې 230 روپۍ اوس هغه 350 روپۍ کیلو ده. دا ګراني ده ډېره سخته زموږ په واره په دې نه راځي. د کجورو کاروبار کوونکي وایي پاکستان په نړۍ کې د کجورو پیداوار لحاظ سره په 5م نمبر دی او په نړیوال کچ د کجورو پیداوار کې 11% برخه د پاکستان ده. موجوده وخت کې د ملک په بیلابیلو برخو کې 130 قسمه کجوري پیدا کیږي کوم چې د ملک دننه او بهرني هیوادونو ته لیږلی شي. عبدالرزاق وایس اف امریکا ډیوه نیوز پېښور.